بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله تبارك الله خذوا ملغرو رالم پنجاب چرنگیتا هذا يو پول دي روڈ بکراس کو روڈ کراس کولو دفار دا دوستان يو پول دي مردين تاستا يو بولو کی ویڈیو جوڑا کم دا خیره امید ساتم دا بستا سو خوخه شي ډیر خسته زبردست منظر دی وخت کې بالکل پل د پاسه او مخامخ دا روډ دلي کانلی ته تللی ده تاسو کتی شئ مخامخ چې کوم دی دا روډ کین طرفه راغلی کین سټیشن داسې تین تلوار تاسو کتی شئ جیز دفتر دی ماشاءالله ماشاءالله نو دا ویډیو هم د خیره سه شیر کوئ لایک بیې کوئ کمنټ به وکئ دا ښایسته کراچۍ امید ہے آپ کو پسند آئے گی انشاءاللہ یہ ویڈیو دی سٹی آف لائٹ دی سٹی آف ہیپی ہیپینیس ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت زبردست لوکیشن اچھا جی نو دا د مسافرو دپاره دا ویډیوګانې ډالۍ دي او هغه به وګوري سی به کې یا به کمنټس وکړي امید دی چې دا ویډیو بیا خوښه شي ماشاءالله تبارک الله ماشاءالله جزاک الله دا بالکل پل د پاسه تاسو ته به شاته سړک هم پکې راشي گاڑی بسی دے اچھو رنگی دا پنجاب تو رنگی چھتو آئی ماشاءاللہ ماشاءاللہ خاص کر مسافر و دفارا ویڈیو جوڑو میں نے خیر شیئر کو ماشاءاللہ ماشاءاللہ اچھا جی موس پہ لان دی کچھ ادھر کوشش ہو تو اللہ اکبر ماشاء اللہ تبارک اللہ اچھا جی دا بلڈنگ زیر تعمیر دے اندر کنسٹرکشن اچھے جی اور کیا پارک اچھے جی امید لرم دا ویڈیو بس تاسو خوښ شي دا غفلو دې راپورې وتم ماشاءاللہ ماشاءاللہ دغه بوټي کرلی شوی دی نوی بوټي اچھا جی ماشاءاللہ تبارک اللہ ماشاءاللہ جزاک اللہ دا برگر کارنر کوئٹہ چینار کے پہ ماشاء اللہ دیر خیستہ زبردست پیش ہے ماشاء اللہ جزاک اللہ بیکرز اینڈ نیم کو
ideal bakers sweet der khasta dukan na di mashallah acha no hogo mulguru da video bata so hogo rai bal comments bo kai share be kai الله خوشحاله و آباد ساته دا خاص تاسو د پاره یو تحفه وه اوس به درنه واخلم اجازت الله خوشحاله و آباد ساته ډیره مننه